دا یو مسله ده د ائمو په منځ کې دا اختلافي ده چې قی او رعاف باندې رعاف د وینې ته ویلې کېږي د پوزې نه وینه تداخل لغت کې ویلې کېږي خو مراد ترې نه مطلق وینه ده چې هر ځای کې وینه نه بیږي په دې سره اودس ماتېږي که نه ماتېږي په دې باب کې د فقهاو اختلاف خو مخکې موږ بیان کړی و چې امام مالک رحمه الله دوه قیده لګوي یو قید دا چې هر هغه شی چې اوزي د سبیلینو نه ما یخرج من السبیلین خو من الاشیاء المعتاد د اشیاء معتادونه اشیاء معتاد څه شی دي زبیره چې تا ما یخرج من السبیلین من الاشیاء المعتاده بول براز باد ریح اوس که داسې څه غیر معتاد د نه ووته چې هغه پر زر وینه د تا نه ووتله تشو میتیازو په ځای باندې یا ډکو میتیازو په ځای یا څه چینجې مینجې د نه ووته د تشو میتیازو په ځای د ډکو میتیازو په ځای یا نو په دې باندې اودس نه ماتېږي ځکه اوخ وته د سبیلیانو نه خو دا شی معتاده نه دی دا دواړه قیدونه امام مالک رحمه الله باندې د استحاضې د وینې اعتراض راځي خو هغه وایي دا وینه موږ ناقصه وایو استحسانا اگر که قیاس دا تقاضا کوي زمونږ چې دا وینه د استحاض ځکه دا غیر معتاد وینه ده د حیض وینه خو معتاد ده خو د استحاض وینه غیر معتاد ده دویم مسلک دی د امام شافعي رحمه الله او دغه رای د امام احمد حنبل رحمه الله ده چې ما یخرج من السبیلین د سبیلینو نه چې هر شی ووته هغه ناقض الوضو دی لکه مخکې چې موږ وویله که ستا د مخکې طرف نه باد ووتل نو دا ناقض الوضو دی ځکه د سبیلینو نه ووته که که تا نه یو طرف نه چینجې ووته دا ناقض الوضو دی که ستا نه بل داسې غیر یو شی خارج شو نو دا ناقض الوضو دی دا رای ده د امام شافعي رحمه الله امام احمد حنبل رای زمونږ فقه حنفي په دې ملک کې مروجه فقه هغه دا وایي چې نه نجاست چې د هرې لارې نه خارج شي هغه د سبیلینو نه او که هغه د چا نه غیر سبیلینو نه خو په خروج د نجاست سره ستا اودس ماتېږي په خروج د نجاست هغه نجاست کله د قی په شکل کې تا نه وځي کله تا نه د وینې په شکل کې وځي کله د نه د زوی په شکل کې وځي د هر ځای نه چې وځي دا ټول باندې اودس ماتېږي دا ټول په نواقض الوضو کې دي اوس دلته په دې احادیثو کې چې دوی استدلال کړی دی احنافو کړی دی یا څوک چې وایي چې دا ناقض الوضو نه دي دا وتل د وینې او وتل د قی نو د هغوی استدلال په کوم ځای دی حدثنا ابو عبیده بن ابي السفر دا چې دا احمد ابن عبدالله حمداني کوفي دی دا صدوق دی ته محدثین ویلی دی بل دی کې اسحاق ابن منصور دا ثقه دی اتفاقا قال ابو عبیده دا امام ترمذي وایي چې زما دوه شیخان شلو خو دا متن زه د ابو عبیده سند بیانوم قال ابو عبیده حدثنا وقال اسحاق اخبرنا دونه تاکید دی کړی دی یو استاد مې حدثنا ویلی دی بل استاد مې اخبرنا ویلی دی عبد الصمد بن عبد الوارث حدثني أبي عن حسين بن المعلم هذا حسين بن زكوان المعلم ثقة بالكل عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي عن يعيش بن الوليد المخزومي عن أبيه عن معدان بن أبي طلحة عن أبي درداء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء
فتوضأ. اصل کې روایت بس تاسې په دې دغه کې د ترمذي په دې روایتونو کې داسې دی چې قاء فتوضأ فلقيت ثوبان في مسجد دمشق فذكرت ذلك له فقال صدق انا صببت له وضوءه. د دې حدیث نه څه معلوم شو چې قی وکړه او داسې وکړه سمدس، او بیا د دې نه وروسته دویم حدیث هم د دې دلیل دی. ثوبان د معدان ابن ابي طلحه چې هغه د ابو دردا نه نقل کوي، نو د ابو دردا تصدیق چا وکړو؟ ثوبان. چې ثوبان څه مخ شومه دا معدان وی په مسجد د دمشق کې، هغه ته مې دا حدیث د ابو دردا بیان کړ. ثوبان راته ویله چې صدق انا سببت له وضوءه، ما ورته د اوداسه اوبه اچولې وي. اوس دلته چې دا حدیث صریح دی په دې باب کې چې اودس پې ماتېږي که نه ماتېږي؟ ماتېږي. نو دا څوک چې وایي اودس پې ماتېږي نو دا د هغوی مستدل دی. څوک چې وایي په دې باندې اودس نه ماتېږي نو د هغوی سره څه دلیل دی په دې باب کې؟ نو په هغوی سره دلیل دا دی چې یو خو په دې روایت کې دا الفاظ چې قاء فتوضأ، دا الفاظ د توضأ چې دي دا محفوظ نه دي، بلکې محفوظ روایت چې دی هغه قاء فافطر، قاء فافطر دی. نو چې کله قاء فافطر شو نو قاء فتوضأ صحیح نشه. یو اعتراض خود دوی دا دی چې دا الفاظ چې دي دا د چې کوم د فتوضأ دي نو دا الفاظ محفوظ نه دي. خو دا اعتراض دومره وزنی نه دی. ولی وزنی نه دی؟ که دا الفاظ د فتوضأ ثابت نمشي نو وروسته د حدیث د ثوبان نه معلومیږي چې اودس یې کړی دی. وروسته د حدیث د چا نه معلومیږي؟ ځکه چې هغه وایي انا صببت له وضوء، ما ورته څه شی اچولی وضوء. او البته په دې روایت کې کوم تحقیق وشي نو په دې روایت کې هغوی دا دواړه الفاظ راغلي دي چې قاء فافطر فتوضأ، لکه څنګه چې په روایت د چا کې دي؟ د دې ترمذي کې راغلي چې کوم صحیح نسخې دي په دې کې دا روایت کې دواړه الفاظ شته دي چې قاء فافطر. دونه په خبره پوه شو؟ نو فافطر هم شته او فتوضأ هم شته دی. اوس کوم علما چې وایي چې نه ماتېږي نو د هغوی مستدل څه دی؟ موږ وایو په دې باب کې په خپله امام طحاوي رحمه الله په شرح معانی الاثار کې هغه دا ویلي دي چې دا دواړه حدیثونه که موږ واخلو، حدیث د ثوبان هم واخلو او حدیث د ابو دردام والو، او د دې نه دا ثابته شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قی وکړه او بیا یې څه وکړه؟ اودس وکړه. نو د دې نه خو دا نه معلومیږي چې دا قی سبب او دا قی مفتر د چا؟ د روژې، او دا قی سبب د پاره د نقض الوضوء. دې نه خو دا نه معلومیږي، سببیت خو نه معلومیږي، بلکې دا معلومیږي چې وروسته اودس کړی، کیدای شي دا اودس یې د بلې بې اودسۍ د وجې نه کړی و، د قی د وجې نه خو یې نه و کړی. قاء فافطر صحیح ده. قاء فتوضأ، قی وکړله روژې ماته کړله، قی سبب نه و د روژې د ماتولو. که قی سبب وی بیا به فافطره ته حاجت څه و؟ بیا خو قاء سره په خپله څه راځي؟ په خپله فطر راځي که نه؟ افطار خو په خپله راغی نه، بیا فافطره ته څه حاجت؟ او دغه رنګه قا دپاره د افطره چې سبب نه دی نو قا سبب نه دی د فتوضأ دپاره. اودس به یې کړی خو مخکې نه به څه و؟
بیا د سودا خبره په خپل چا کړی ده امام طحاوی رحمه الله هغه دا وایي چې ليس في هذين الحديثين دلالة على أن القيء كان مفترا له إنما فيه قاء فأفطر بعد ذلك دې حدیثونو کې خو نه په دې باندې دلالت نشته چې افطار وکړه معنا دا ده چې افطار وروسته وکړه دا کې چې دا خو څه مفتره نه وه دغه رنګه د دې حدیث په عدم دغه باندې ټول علما استدلال کړي امام سندي رحمه الله ابو طيب سندي شرح د ترمذی کې لیکي چې هغه یو د امام سندي رحمه الله لږ حنفي دی هغه په دې باره کې حنفیت ته مایله شوی دی او هغه دا ویلي چې یاره دا فا راوړل چې دي دا دلالت په دې باندې کوي چې دا مخکینه ولر سبب دی وای ځکه لی فتوضع نو دا توضع مرتب دی په چا باندې په کې باندې وای فتوضع نو دا مرتب دی په مخ کې باندې او مخ کې د پاره دا سبب شو دغه زمونږه مطلوب دی وای په دې کې علما وایي که دغه مخکې د وجنې کړي او مخکې سبب هم شي نو کېدای شي علا وجه الاستحبابي کړی یو دست ماغې د وجنه خو علا وجه الڅه استحبابي او دا صریح نه دی په دې کې چې دا کې چې دی دا ناقص دی د پاره د چا بلکې دې کې قوي احتمال دا دی چې دا فا سببیه نه بلکې دا فا صرف او صرف د چا د پاره شوله د تعقیب د پاره شو تعقیب معنی څه رستوالی د پاره چې صرف رسته او دس کړي دي او دغه خبره لکه څنګه چې دی علماو کړي دا نو داسې دا خبره امام طحاوی رحمه الله کړي دا او دا غي په نسبت باندې دا مفتر او ناقص د وضو نه جوړيږي بل په دې باب کې نور روایتونه صحیحه شته چې هغه دلالت په دې کوي چې دا ناقص نه دي ځکه یو واقع امام بخاری حدیث نقل کړی دی تعلیقا د جابر رضی الله عنه نه چې ان النبي صلی الله علیه وسلم کان فی غزوه الرقاع فرمی رجل بسهم یو سړی په غشي پیردارو ویستلی شو فنزفه دم نو د دې نه د وینو داسې چرار شروع کړ فرکع وسجد ومضى في صلاته هغه په مانځه ولاړو همداسې خپل مونځ جاري وساته صحابه کرامو ته پته وه چې په وینه باندې اودس نو ځکه هغه په خپل مانځه کې جاري لاړ اوس تا ته چې پته چې په دې اودس ماتېږي نو ته به مونځ جاري ساتي د اودس ماتي سره او د سماعتي سره خو څوک جاری نه ساتي دا رنګه امام بخاری رحمه الله په صحیح بخاری کې تعلیقا نقل کړی دی د حسن بصری نه چې ما زال المسلمون یصلون فی جراحاتهم مسلمانانو همیشه منځونه کړي دي په خپلو زخمونو کې ویني به تتللې زوی به تتللې او دغه رنګه د عمر رضی الله عنه هغه د واقع د شهادت چې انه صلى د منذ کو عمر رضی الله عنه د سار وجرحه ينبع او د پرار نه داسې ویني را خټ کېدلې نو دا ټول دلایل په دې باندې دي چې دا قی او رعاف دا ناقض الوضوء یا ناقض الصوم ندي قال ابو عيسى وقال اسحاق بن منصور معدان ابن طلحه دیوس د اسحاق ابن منصور په روایت کې دا سرال چې د معدان ابن طلحه ویل دی او مخکې روایت کې سو ابو طلحه معدان ابن ابي طلحه قال ابو عيسى امام ترمذي وی کم یو سید وی ابن ابي طلحه لفظ سید قال ابو عيسى وقد راى غير واحد من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم من التابعين الوضوء من القيب والرعاف وضوء لازم وي
او دا مستدل د سفیانی وهو دا وینا ده د سفیانی ثوری د احنافو، دا وینا ده د عبد الله ابن مبارک، دا وینا ده د امام احمد، او دا وینا ده د اسحاق ابن راهویه. خدا مونږ وایو چې دا مستدل ال جوړیږي چې کله یو پدې کې دا ثابت شي چې دا لفظ د فتوزع پدې کې سره محفوظ دی، او دویم دا ثابت شي چې دا اودس چې دی نو دا د پاره دا قیچو دای سبب او دا دواړه خبرې ثابتې نه دي. وقال بعض اهل العلم ليس في القيء والرعاف وضوء، دا قول د مالک دی، دا قول د شافعی دی، او امام نووي رحمه الله لیکلی دی چې ليس في نقض الوضوء وعدم نقضه بالدم والقيء والزحك في الصلاة حديث صحيح. په نقض الوضوء کې او په عدم نقض الوضوء کې وایي څه صحیح روایت نشته، نو د دې وجه نه په خپل اصل به پرېښودل کېږي چې هغه عدم نقض دی. اصل څه دی؟ عدم نقض. نو چې کلم په دې نقض یا په عدم د نقض کې روایت صحیح نشته دی، نو په خپل اصل باندې پرېږدو چې هغه عدم نقض دی. وقد جوز حسين المعلم هذا الحديث، حسين معلم چې دی دا حدیث جوده یعنی صحیح بیان کړی دی حسن طریقې سره په الفاظو کې. وحدیث حسینی ناصح او دا صح ما فی الباب دی. اوس معمر چې دا حدیث نقل کړی دی نو هغه فاخطأ فيه، هغه پکې خطا شوی دی او ویلي داسې دي چې عن يعيش بن الوليد عن خالد بن معدان عن ابي الدرداء، او څوک پکې نه دی ذکر کړی، اوزاعي او داسې ویلي دي خالد ابن معدان، او صحیح څه شی دی؟ معدان ابن ابي طلحه. نو هغه خطا شوی، خو حسین معلم دا حدیث په صحیح طریقه سره نقل کړی دی. باب ما جاء فی الوضوء بالنبیذ،